ډاکټر وینبک، تاسو ستړي مشي پروګرام ته په خیر علي اجازه راکاوله. پښتنه مې داده چې دا د سعودي پاچا سلمان د تاج د پسر کولو یا د پاچا کېدو نه وروسته د اول ځل لپاره راتلونکې اونۍ به واشنگټن ته راځي او سپینې ماڼۍ کې به میلمه شي. ستاسو په نظر باندې د پاچا سلمان په دې رسمي سفر کې چې واشنگټن ته لري، هغه اصلي لاسته راوړنه به څه شي؟ سلمان پاچا چې سپینې ماڼۍ ته راځي، دوه هفته مخکې له هغې نه چې کانګرس به رایه ورکړي د ایران په اټومي موافقه باندې، نو پاچا غواړي چې په دغه سفر کې د سعودي هغه نفوذ دلته استعمال کړي، او ځکه چې په دوی باندې اثر زیات ده په یمن، سوریه او د تروریزم خلاف جګړه کې او نور مسایلو کې، د دې لپاره دا ډېر مهم ده. لږ غواړم چې نورم دې موضوع ته دننه شو. تاسو هم جریان کستئ چې سعودي، قطر او ترکیه د داعش د ډلې په وړاندې او همداشان دغه ډلې چې د جمهوري سیاست په وړاندې په سوریا کې جنګیږي، د دوی په خلاف یو ائتلاف کې شامل دي او جنګیږي. ستاسو ارزیابي څه ده چې دغه مبارزه، دا کمپاین د دوی په وړاندې دا جګړه څومره کامیابه ده؟ دغه نوی مشرتوب چې په سعودي کې ده، په قطر او په ترکیه کې ده، دا چې دوی د جهادي ګروپونو ته تقویه په سعودیه کې تقویه کوي، دلته داسې رپورټونه راغلي دي چې دغه د سعودیه کې د فاتحینو رابط هم ورکوي، او په سعودیه کې شام سنور ګروپونه چې دي، دغه ټول اندېښنې پیدا کوي په واشنگټن کې، او یا به دا چې یو په شاتګ به وي د تروریستي ډلو له خوا نه چې یو څه د اسد رژیم په خلاف یو څه بری ترلاسه کړی دی. اجازه راکړئ یو بل راپور معلومات هم شریک کړو. داسې راپورونه مشته چې په سیمه کې دا د فرقوي بیلتون جلا ډلې چې دي، د دوی د دې بیلتون نه د داعش ډله ګټه پورته کوي. دغه د ائتلاف چې د دوی په ضد باندې جنګیږي، دوی څنګه کولای شي چې دغه فرقوي بیلتون سره نږدې کړي او د یو پل نقش پکې ولوبوي چې دوی سره نږدې کړي؟ د اسلامي دولت ډله د خلکو ترمنځ فرقوي هغه نه استفاده کوي او نور وژني، د هغوی کرکه پیدا کوي، د شیعه او د صوفیانو، سنیانو او د عیسویانو ترمنځ تفرقه پیدا کوي. نو په دې برخه کې یو مهمه خبره دا ده چې د اسلامي دولت ډلې په خلاف چې کوم اتحاد جوړ شوی ده، او هغوی نه غواړي چې له دغسې هغونه استفاده وکړي. راځئ لږ مشخص کړو دا د ائتلاف عملیات د داعش د ډلې په وړاندې. دغه د ائتلاف د عملیات تاسو څومره کامیاب ګڼئ، او ستاسو په نظر باندې همدغه ذکر شوي پرمختګونه چې اوس یادیږي، فکر کوي دا رښتینی دي ټول؟ دا ډیره ګرانه ده چې په دې برخه کې سړی پیشبیني وکړي یا د اسلامي دولت ډلې د شکست پیشبیني وکړی شي، مګر دلته یو تهاجمي پلان شته د عراق له خوا نه، چې د موصل خلاف شي کله چې دغه پلان، نو هغوی دستي رمادي فتح کله چې دا پلان، نو د پینټاګان له خوا نه او د امریکا دفاع وزارت له خوا نه هم دا پلان شته ده. کچیرې د آیسس په خلاف باندې د پرمختګ راپورټونه شوي، نو دا به په دغه برخه کې وي. اجازه راکړئ دا د داعش په اړه یو بله پوښتنه هم تاسو سره شریکو. په دې وروستیو کې تاسو اورئ چې د داعش ډلې چې داسې سرخط جوړ کړو، سرټکی جوړ کړی دی، هغه په د سوری په پلمیره ښار کې دغه د لرغونو آثارو د منځه وړلو ورانولي وو. پوښتنه هم دلته پیدا کیږي چې دغه لرغونی آثار اصلا ټولو تمدنونو پورې اړه لري او اهمیت ورته لري. ستاسو ارزیابي څه ده چې د داعش دا پالیسي څنګه اصلا ارزوي، دا څه غواړي؟ د اسلامي دولت ډلې له خوا نه د کلتوري شیانو تخریبول په پالمیریا کې دا څرګندونه کوي چې طالبانو چې کوم کارونه په افغانستان کې کړي دي، هغوی مذهبي او کلتوري سمبولونه د نورو تمدنونو تخریبوي. د ما لپاره دا داسې ښکاري چې دا د اسلامي دولت ډلې د عدم تحمل یو پالیسي ده چې دوی چلوي، او دا یو بل نښه ده د دې چې نړیواله ټولنه به دا خلک محکوم کړي په دې کار باندې او د دوی په خلاف باندې کار وکړي، د دې ډلې په خلاف، د دې ډلې د ایدیالوژۍ په خلاف کار وکړي. بالکل ډاکټر دیوید انډریو وینبک، کورم ودان چې زموږ بلنه منلې وه.